السلام علیکم دوستانو سلام والد امید لرم سے انشاءاللہ الرحمن ټول ورته روغ او جوړی نظام یعقوب خان او ویلکم ټو مای انادر ولاګ او چا ما چینل نه دا سبسکرایب کړای ضرور سبسکرایب کړی او بل آئیکن ته سره پریس کړئ. نو نن د ما ویلاګ دا په ناروی کې یو وړکی ډیر ښایسته پارک ده د وړو او د غټو نفرو پوه شولې. نو د هغه په اړه باندې ویلاګ ده. نو راځئ تاسو ته وښایم چې څه رقم جای ده. نو دوستانو دغه پارک دی پوه شولې. ډېر یو ښایسته جای ده د وړو وړکو ډېر سات کې تېرې او هوا یو مخ زبردست هوا ده. نو راځئ تاسو ته مخکې پارک وښیو. او بل دا ده دا د ما شاته خو تاسې اوبه وینئ یا دا مطلب دا د سمندر اوبه دي ښه د موږ نه تقریبا یو 15 تک 20 کیلومتر یغه لوړ تاسې دا د غټ سمندر ده زیاتې پوه شولې. د دې نه ایسته زیاتې خالي اوبه اوبه دي. نو کوم ملک ستا نه یو شی ده چېرې موږ پراته یو زیاتې د دې ایسته یو 15 کیلومترو کې تقریبا زیاتې نور شی هم نشته خالي اوبه اوبه دي پوه شولې. نو راځئ تاسې ته دغه دروښیم چې سره کوم ډېر ښایسته ځای دی. نو دغه تاسې کتلی شئ یو مخ ښایسته ځای دی. دوستانو موږ ډرون هم راوړی ده پوه شولې. ډرون به هم انشاءالله لږ پورته کړو لږ به د منطقې پې وښیو. ډېر یو زبردست ډرون ده دا وګورئ. نو دوستانو تاسې کتلی شئ زه لږ لنډ ورته راغلم پارک ته. یو مخ ښایسته یې جوړ کړی دغه جای چې دی وینې دغه جای وښیې. دا جای ډېر ښه پوست جای ده یعنې چې وړکې ولویږم کوم پارک نه ورکوي وړکې هغه دی اټال نه خورې زانګې. او دا د کېناستا ځایونه دي پوه شولې. مخامخ ګورې شمسۍ هم لګولې دي پوه شولې. دا یاره ډېر د هغه مطلب دا ملکونه خو هېڅ په مخ نه دي تللي دا تر عرشو نه پای داخلي اوس دا پارک د خپاره شمسۍ هم لګولې د وایي غل ورته پکی هم ده دا ټول بجلی جوړوي ښه. او دوی غواړي سسې یو وړکي شي نه موږ بجلی اصل کړو هغه موږ ته ګټه ده. ډېر تکړه ملکونه دي. دا مقصد کار سم نه کې خو دا څه رقم چسل پیسه وای خراب شوې ده خو دا څه رقم چل ده. خو دا ډېره زبردست ډرون ما مخکې ویډیو کې جوړه کړې تاسو لیدلې که چانل دې وی ګورئ پوه شولې تا وګورئ. یو مخ زبردست ډرون ده خو مطلب اوس نه الوزي خو دا څه مشکل ده کې دوه درې بیا به لږ وروسته چک به کوو څه مشکل ده کې. نو دوستانو دغسې ده دا ادریس خان ده. ادریسه څه شی کې سات تېروې سایکل چلوې ښه. دا ډېر ګلالی سړی ده. نو دوستانو دا هم یو ډېر ښایسته ځای ده پوه شولې. د وړکو د خپا راسې برسېره پېښېږي. نو بس دغه د وړکې پې ورخېږي او یو وړکی دغه هم ده. مقصد ډېر ښایسته ځای جوړ کړی ده او دا وګورئ وړکې بس پېښېږي. دې نیم ډېر شیان کې جوړ کړی دا وګورئ تاسو ته وښایم. یو خو په دې باندې هم سړی ختلی شي. دغه داسې جال غوندې ځای ده. دغه بل رقم دی هغه د وړکې ختلی دي. یونس ته هم ختلی دي. دلته چې دی دلته چې هغه کې دا ربل دی پوه شو. ورخته ډېر ښه پوس ځای دی. دا ډېر پوس ځای دی بالکل. ماشومان دپاره هم داسې جوړ کړی او بالکل ځه. نو دوستانو زه هم پرای کوم پوه شو چې دا څه رقم شی ودره بچه اریاسی کار تراسه یونس زه تا تر وکم زه په ودا لري په ودا لري په ودا لري بس صحیح ده هغه ځای نه دی. نو دوستانو دا جمپینونه دي یعنی سړی داسې ټوپونه کې اچولی شي. ته ټوپ کې واچوه ورته دې ځینې هلته ټوپ اچولی
يدين سينالتا و يرن لك سواتشاو خدا دمر سړی نه پورته کوي نو دوستانو دا هم یو جای د پټه د پوسل په دې پټه بروانېږي زه ته پیدا رضا ستلای سي کنه ستلای زما مخ کې ټرای په کړه د زپ دواړو پټو تر سره پورې تللای په پوسل خو درښتیا دا زه خیر وس به مو ویني کېدای سي بیا ولاړ سم تا سستا پټه ده بس صحیح ده هغه دا اوس ګوره دوستانو چې دا څه توره کوي سړی سړی تکړه دی والا دا بیا لږ سخته غوندې دی لږ خوی دی دیم وکړو هغه د کته ولوېد هغه نه مخکې هم ولوېد پوه شولې یعنې دا یې نسي کړی و ولوېدلې دغه هم ولوېدل دی باید دما غوندې پې ودرېږي سه شابه شابه شابس راغلې راغلې ی دا اوس دی دا سره جوت اوس تکړه شې بس صحیح ده دا لکه سې د غټانو د اخباره د پوه شولې دا به داسې کوي دا داسې د پوه شو او دا هم سره کم کېږي دا هم ورته وښایه مخکې او شاته به وړې داسې ښه یعنی ورداش ته دام یعنی ورداش شي سعید او دا چې دا خبره باندې دا د خپل خبره ده زبا سعید راځه مخته دا غي شي ورته وخه خلکو ته دا چې دا هم د خپل ده باندې سعید به ښه سعید دا شو دا هم همداسي بازی چې سخت دی پوه شو بازی نرم دی لږ زور غواړي زبې ښه سعید ملا د پاره او بالکل سعید زباس ګډو کې او دوستان تاسو کتل سي دي دغه زاین لا خخاري دغه پارک سي د پوسولې نو دوستانو دغه شای د کس 2000 نکی جوړ کړای د پوسولې او دا دی دا خواته سی وبدي د دغه وبو د خلکو بیړې دي کښتې دي دلته ولاړې ته درځي تاسو ته ورسم مخته سي تاسو ته ښکارا کوم دام ډېر ښه اوبه را روان دي دا لکه دغه لور نه اوبه راځي او دغه سیاتې دغه غټو اوبو ته اورګاډي دي اوبه نو دغه کښتۍ دي دا تاسو کتلی شئ مطلب پلو دا یو مخ ډېرې دي ترې هغه ځایه پورې ولاړې دي پوه شولې زیاتې ډېرې ښې ښې کښتۍ دي تاسې لیدلی شئ ډېر ښایسته ښایسته کښتۍ دي نو راځئ لږ دغه لور ته ورشي دغه څه شی پراته ده مخامخ سي دی څه شی پراته دي دا هم ډېره غټه وسپېنه خو دا د څه شي معلومات نشته راته خو مقصد دی هر شي نه سي یو زوړ شی یې دی راوړې پیغجي کې یې ږدي مقصد یې یا چې دا هم یو یعنې زاړه شیان دی همیشه دا رقم ځایونو کې یې ږدي او خو دا دا په څه شی او ډېره درنه اوسپېنه یم د لکه سې او دا کتلی سې یم لا دلته یې دا د اوبو ټمبوسکی یخی د پوه شولې کله څوک ډوب سي او ور واچوي او نفر پرې راوکښل سي دا د اوبو څنګ ته ډېره ښه ښایسته لاره جوړه کړې ده نو دوستانو دا وګورئ دغه وړ پل ده او پل کې دا هغه ته کلفان ور اچولی دي دغه هم اوس ورته پام سه ښه ښکاري دا لیدلی سئ تاسې دلته خو بیا یو مخ ډېر دي دا خدای څه شی د اخباره اچوي خدا څه کیسه ده دوه سره یو ځای شي
دغه سیستم دا خدا کوي خو بس انګريزان خو دا کوم سیستم دا زای دغه پښتنه به درته وکړو ان شاء الله ټینشن ما اخلي او دا هم یو ډېر هغه غټه کونډه پراته ده پوه شولې تم کې داسې کومې غټې کښتۍ مختۍ دې دغه ده لیدلی شئ تاسې دوی دا تاریخي شیان د زاړه شیان ټول د سنمداره کوم ځایو کې ږدي چې خلک ورته راشي هغوی ګوري دوی د هر شي نه یو هغه اخلي یو فن وښایه لا یو خوند وښایه یا وینې په دا رقم ځایو کې خول وښایه وینې ښه ښایسته ښکاري دا وګوره ډېر غټ زنځیر ده ورسره بیخي غټ ده نو دوستانو دا هم یو ډېره غټه او مطلب ډېر غټ سرخ ده پوه شولې دلته دا خلک یایي چې دا مطلب د په اوبو کې د بجلی جوړولو سرخ ده پوه شولې کوم شي ته لګېدو په دغه باندې به بجلی جوړوله خو وسې دا وسې اوسپنه ته ګورې یو غټه اوسپنه ده او وسې چې دا په دا پارک کې یخی ده نو تا تاسو کتلی شئ مقصد یو مخ غټه اوسپنه ده ډېره مطلب ډېره خطرناکه اوسپنه ده نو دوستانو دغه ده لیکلی دي دلته پوه سره زه خیر په نارویژي دومره نه پوهیم خو مطلب خلکو نه پوښتنه کړې ده دغه هم د کېناستا ځای ده ډېر ښه مطلب سړی خپې هم ورته غځولی شي او ښه ورته پرېوتلی شي لمر ته ډېر یو ښایسته ځای ده دا دا هم ساتیری ځای ده یعنې د ټولو ښه ساعتونه تېر دي نو دوستانو دا مخامخ چې ده هلته لیکلي دي بین پریس او نور هم ډېر شیان لیکلي دي پوه شوه د یورو پریس مطلب دغه ته ډېر غټ غټ شاپینګ سنټر نه دی پوه شولې او دغه هم د کېناستا ځایونه دي دغه وښایه یعنې مقصد ډېر ښایسته ښایسته ځایونه جوړ کړي دي او دوستانو دغه ته تاسو ته مخکې مې ویلي دا پکای ده پوه شولې دا بجلی جوړوي او په سره تېر څه دا په دې پارک کې څومره هغه دي بطې لګي دغه ټول ترې هغه ځای نه لګي خو دا لکه سې هغه پارکرینګ د اخبارم ده خو مقصد دغه دی هغه د دغه پارک د اخبار دا وسې ما تاسو ته ویلاګې جوړوم دي دغه باره کې یعنې دغه وښایه هغه وښایه دغه د اخبار بس دغه هغه جوړیږي مطلب دغه بجلی جوړوي دغه پکای دي دغه شهر د اخبار بجلی جوړوي نو دوستانو موږ د پارک نه راغلو ده اوس دلته دا وړ کوته لږ شی مه اخلو سوپر مارکیټ کې مقصد دا ټول غټ سوپر مارکیټ ده او یونس ته داسې په رېړۍ کې ناست دی رمضان رمضان برا نو دوستانو دا یو د ما عربی ملګری وي هغه وویلی ما تر خپله کور پورې ورسوه سامان راسره زیات ده خو د هغه هیلپ وکړو راوم رسوه او اوس موږ سیده بیرته د کور لور ته روان یو او دغه نفر لږ پورته اوسېده او د موږ کور لږ بلې لور ته و نو اوس برسېره موږ تللي یو ډېر ښه ښکاري دا ویو تاسې اخبار هم لږ جوړه کړله ویډیو نو دا تاسې کتلی شئ دوستانو موږ رالو اوس خپل کور ته پوه شولې نن بلاګس د پارک په اړه وو او پارک خو هغه درالو ختم شوله او نور خو وخت درته غواړم چا سې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی بیا هم درته هم چینل سبسکرایب کړی نور خو وخت درته غواړم د الله پامان.